منظور نه منظور نه منظور یا افغان یا افغان سلامونه نیکیل احترام یا افغان یا افغان موش بقبل افغان گرفتار کرو گرفتار کرو سلامونه نیکل احترامات ملګرو موجود یو په ډیر اسماعیل خان کې او دلته د شهید مصور داور په حواله چې پرون هغه په شمالي وزیرستان کې نامعلوم شهید کړی و هغه نامعلوم چې ټولو ته نن سبا معلوم دی او د مشر ملي مشر منظور احمد پښتین صاحب په وینا مطابق چې په ټول پاکستان کې د این پی چې څومره هم احتجاجونه دي د مصور داور په حواله باندې د هغه په احتجاجونو کې به د پی ټی ایم ټول ملګري شرکت کوي الحمدلله تاسو کتلی شئ چې د پی ټی د این پی په احتجاج کې د پی ټی ایم ملګرو ګڼ شمېر تعداد باندې شرکت کړی په ډیر اسماعیل خان کې همدغه شان دي په پېښور کې او په نورو علاقو کې هم دا وخت احتجاجونه روان دي نو ملګرو هغه یوه خبر د مشر بار بار کوي چې یو کیږو که نه ورکیږو نو دا حالات دي چې په شمالي وزیرستان کې زمونږ د پی ټی ایم یو تکړه ملګری او د این پی د ویلج کونسلر کینډیډیټ پرون بیردردانه طریقې سره شهید کړلی شو بم دھماکے ہو رہا ہوا بم دھماکے ہو رہا ہوا ملګرو موجود یو ځل بیا دانې ملګرو ته دا وینا کوو چې نن ملي مشر منظور احمد پښتین صاحب د پی ټی ایم په ټولو غړو باندې هغه کړی و چې د این پی د چیر چیر ته احتجاجونه دي هلته به دوی په هغه کې په ګڼ شمېر تعداد باندې شرکت کړي نو نو دلته پریس کلب مخې ته موجود یو د ډیر اسماعیل خان او ملګری خپل احتجاج ریکارډ کوي نو دلته موږ سره د ډیر اسماعیل خان پی ټی ایم کوآرډینیټر محترم موجود دی اعجاز پښتون صاحب دی به هم تاسو ته خپله وینا وکړي اعجاز ورور د احتجاج په والله باندې چې دا څه شوي دي ملګرو ته خپله وینا وکړي بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو پرون په شمالي وزیرستان میرلی کې د عوامي نېشنل پارټي چې یو ویلج کونسل کینډیډیټ و مسور داور چې هغه وسلوالو ډلو په ډزو باندې شهید کړي او په هغه حواله سره پرون د عوامي نېشنل پارټي چې کوم صدر د مل ولی خان هغې لخوا پورا صوبا کې د احتجاجو اعلان شوی و او هغې په حواله سره بیا د موږ کوم مرکزي مشر د منظور احمد پښتین هم دا پیغام جاری کړی چې چېرته هغه د عوامي نېشنل پارټي احتجاجونه کوي په دې کې به د پښتون ژغورنې غورځنګ ملګري ګډون کوي او نن دا چې کوم دلته احتجاج روان دی داغه په ډیر اسماعیل خان کې ده او دلته زموږ د پښتون غورن غورځنګ ډیر ملګری راغلي چې په دې احتجاج کې برخه واخیسته ده او دا دوی دا مطالبه ده چې کوم هدف یې وژنې دي په شمالي وزیرستان کې یا پښتونخوا وطن کې دا ځې بند کړلای شي او دا مسور دا ور چې کوم قتل اندي دا گرفتار کړلای شي ډیر مننه موږ سره زمونږ د پی ټی ایم یو تکړه او بزرگ مشر موجود دی دی به هم تاسو ته خپله وینا وکړي چې د دې احتجاج په حواله باندې السلام علیکم ملګرو نن د مسور داور په
د رحمانه قتل شهادت باره کې احتجاج وډي خان سه موږ خپل اواز د نړۍ تر سوچ مونږ په خپل خوره امن غواړو دا نه معلوم د مونږ په خوره نه ټول ارڅه ته معلوم و مخکې خو چې کله دا نه معلوم راغلل نو اوس مونږ قاتلان هم نه معلوم شي مونږ دا غواړو چې مونږ قاتلان دا په سره ورځ زمونږ مشران نه قتل کېږي حالانکه داسې حالات اوس بیا روان دي چې لکه دې خطې ته یو بل جنگ راولي چې دا زمونږ په ځای کې لاسونه پرېوځي قتلونه کېږي د امنی راځي نو مونږ دې بد امنۍ خلاف راوتي یو او تاسو ټولو پښتنو ته غږ کوو چې د امن دپاره غږ پورته کړئ. ډېره مننه دا زمونږ د پی ټی ایم ډېر تکړه مبارز مشر حاجي دلبر جان صاحب وو اوس کوشش کوو چې نو ملګرو سره هم خبرې وکړو خو ټوله دنیا ته یو ځل بیا دا وینا کول غواړو چې ټولو پښتنو ته زمونږ د پیغام نړۍ ته ورسوئ چې پښتانه امن غواړي امن غواړي امن غواړي د دوی په ځمکه د دانه معلوم بالکل ختم کړلی شي. موږ سره د مرکزی کور کمیټه غړی شاهد شیرانی صاحب موجود دی. شاهد شیرانی صاحب هم تاسو ته خپله وینا وکړي. دلته شاهد صاحب دا څه حالات دي څه پوزیشن ده په دې حواله باندې خپله وینا ولستو؟ اول خو زه د پی ټی ایم اپډیټ ډېره مننه کوم چې کله هم په کام سختې ورځې راغلي دي دوی ځان رسولی دی. نو دا دلته په خیبر پښتونخوا کې دا څو کلو راسه چې دلته دهشتګردي کیږي او دلته ځوانان په کثرت سره مري. پارون هم په شمالي یعنی قطبی وزیرستان کې هم یو کونسلر او مشر پالټی چا نه معلوم نه بلکې معلومو کسانو وژلی وی. نن دلته د او مشر پالټی څنګ په څنګ اوګا په اوګا پښتون تحفظ مومنټ هم په دې احتجاج کې شرکت کړی دی او موږ د ریاست نه دا غوښتنه کوو چې یویشتمه سیدی ده. نو تاسو موږ ته بار بار دا ویل موږ په نصاب کې دا ویلو چې ایک انسانیت کې قتل پر انسانیت کې قتل دی. نن دلته په زرګونو انسانان مري خاص کر په پښتونخوا کې هر ورځ پښتانه مري څوک تپوس نشي کولای. موږ د ریاست نه غوښتنه کوو چې مزید دا خبر پرېږدي یې جو نه معلوم یې همي معلوم یې موږ ته خپل قاتلان ښه معلوم دي که چیرې ته نه څرګندوي نو په ډېر نږدې وخت کې به انشاءالله پښتون تپوس مومن په خپلو قاتلانو باندې ګوته ږدي. نو دا به د ریاست لپاره یو ډېره د افسوس خبره وي. اوس ریاست ته پکار ده چې زموږ مطالبې ومني او دا معلوم کسان د زر په میډیا باندې جواد کې وښکاره دي چې دا معلوم دي نه معلوم نه دي سزا دې ورکړل شي. او بله خبر کوم موږ هیڅ کلم بغاوت نه دی کړنه بغاوت کوو د پاکستان تر آئین لاندې چې کوم آئین دوی جوړ کړی دی په کوم آئین باندې دوی د ملک نظام چلوي په هغه آئین کې دې سزا ورکړل شي. دا د پښتون تپوس مومنټ او د عوام نیشنل پارټۍ پټر اسماعیل خان کې متفقه فیصله ده. بلکې په پوره صوبه کې نن پښتون تپوس مومنټ د عوام نیشنل پارټۍ سره اوګه په اوګه څنګ په څنګ ولاړ دی. ډېره مننه دا زمونږ مرکزی کور کمیټې غړی شاهد شیرانی صاحب. دلته احتجاج روان د ملګرو د پاکستان په نورو ضلعو کې نورو صوبو کې هم په ګڼ شمېر تعداد کې د پی ټی ایم ملګري د ملي مشر ملي رهبر منظور احمد پښتین صاحب په وینا باندې ټول راوتلي او د عوامي نېشنل ګوند سره اوګه په اوګه ولاړ دي. نو فی الحال غواړم اجازت ملګرو نورو علاقو نه به هم لایو راځو. د الله په امان.